السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب العالمين دي حمد السنان بعد زو بجامة سرا طولو تيم جي السلام عليكم السلام نباد دي الله ناومي سوتم جي بدي ساعت كي بتو سروب جور بي ودعا گويم دي الله نا یا الله دو رمضان په موږ باندې ډیر په خیر او عافیت سره تر ساره ورسوي. وایي موږ نه دو رمضان د روژې د عبادتونه قبول کړي. وایي موږ ګناهونه په کې ورژوي رب العالمینه. د دعاونه بعد مو د دې ویډیو په درې ټیپونه وي. په اول مرحله کې به زه تاسې ته د رمضان د پیکیج متعلق خبرې کوم چې دا کوم ځای ته ورسېدو څنګه مو تقسیم کړو. او په دویم سټیپ کې به زه تاسې ته د سرسایي متعلق خبره کوم چې هغه څومره ده او اخري تاریخ د ګردونې به کله وي. او په درېیم سټیپ کې چې دا به زه کوم کوم ځای ته تقسیموم او چا چا ته به وکړو. د دې د ویډیو اولنی سټیپ تر اوسه ما چې هغه د رمضان پیکیج دی. رمضان پیکیج مو ټوټل 828 828 فیملیو ته ورسوو چې په هغې کې 193 اورفن فیملی دي. اورفنز دی ته یي چې ښځه کونډه وي او وړه ماشومانو سه څوارلسو کورو نه وړه وي دی ته اورفنز یي. او غریبانان فیملی دا 635 غریبانانو فیملیو ته چې هغه مزدور کورونو کمزوري طبقه وي شپږ سوه اووه سوه ریز ګټي چې په هغې باندې هېڅ هم نه کېږي. دا ټول 828 فیملی شوي. د غریبانانو پیکیج 15200 روپیو چې په هغې کې ګزارې متعلق سامان خو ویچته کوالټي سامان موږ واخیستلو. او د یتیمانو پیکیج دا 6800 روپیز وو. د یتیمانو ته لږ زیاته ترجیح ځکه زه وی کوم چې هغو خو پلور نه وي بل اسرای نه وي ګاټې واټې څه نه وي. او د غریبانانو خو کم از کم شپږ اووه سوه روپۍ ریز روړي. دغسې مو ورسوو. بیا پرون ریز پورې مو ټلیفونونه وکړو چې څومره لمبرې مو سره وې هر څلورم پنځمې فیملی ته د ټولو نه مو ته پازیټیو جواب راوړو چې هو موږ ته دا خوراک رسېدلی دی سره د دوغونو. دا د رمضان د پیکیج متعلق خبرې. اوس به زه راشم صدقة الفطر سرسایې ته. صدقة الفطر سرسایه دا د دې دپاره وي چې تا نه په دې روژې کې کومې کوتایانې کمزوری وشي په دغه معمولی غونې پیسو باندې الله تو ته هغه قبوله روژه وګرځوي. صدقة الفطر دې کولې صحیح فیګر 15 پونډه ده انشاءالله. دا په هر ماشوم که د یوې ورځې ماشوم وي او که په بشتراک باندې پروت مریض بوډا او بوډۍ وي په آخري مرحلو کې خو چې سایه پکې وي دغه باندې دا ویر کول فرض دي. دا 15 پونډه دي. د هغې شروعات زه یې نن ورځې نه کوم چې څنګه دو اپلوډ شي او تر 19 اپریل پورې او انشاءالله دا پیسې رګردوم. بیا په شلم تاریخ نه بعد دغه پیسې به زه خپلو پوسټونو ته ورسوم. زما سره په دې وخت کې ریټن چې کوم دي 193 فیملیز دي چې دا اورفنز دي. د هغو پلورون مړه دي وړه ماشومان دي. دا د زلوزې نه جروزه کې داسې په براډاک کې بیا ډوبي سودو کې بیا چوکي ممبریس کې امین آباد بیا داسې په سیسا زوخیل امونګر پیپوئی دغسې. دا ټوټل 193 مو سره رجسټر فیملی دي سره د موبایل نمبر وو. دا به زه داسې وی کوم چې هر یو ماشوم ته به انشاءالله 1000 روپۍ پر هیډ ماشوم وی کوم چې هم د مالدارو د ماشومانو سره دغه اختار په ښه طریقه وکړي په جیب کې ورسره لږ غونې پیسې وي. تاسې پیسې به اورفنز فیملی ته چې کوم یتیمان ماشومان دي نابالغه د څوارلسو کورو نه واړه دغو ته به راسي. د هغې جیبونو ته به د اختر په شپه باندې راسي. ما به حتی الوسه کوشش وي چې اختر په شپه باندې چې دلته په کوم مریض سبا ته اختار وي د دغې نه یو ورځ مخکې د هغو جیبونو ته ورسي. د هغې نه مخکې به ورته نه وي کوم او د اختر نه بعد به ورته نه وي کوم چې هغې نه نورمل صدقه جوړه شي. چا چې دغه صدقة الفطر سرسایه
د اختر د منځنه بعد بیرکله دا نورمال صدقه شوه. دغه صدقه تو پیتر په تو باندې کار سپوتې شو. دا د ډیرو غریبانو د یتیمانو حق وي، د مولیانو حق نه دی. موږ خلک اکثر مولو ته ویل کوي، او مولو هم ورته خوله چینګه نیولې نه ده ته نه کوي چې څه ورته ویل کوي اخلي. نو مهرباني وکړئ دا خپلو حقدارانو ته ورسوئ. زه یو ځل بیا وضاحت کوم، که مو په لوس باندې څوک سرسیه رسول غواړي، په دې باندې زه یې موبایل لمبار بیل کوم. زه په برمنګهم کې اوسېږم، مو سره کانټیکټ وکړئ. نو یوه سلوونې لیار به انشاءالله بیا زه تاته په موبایل باندې وښیم. زه به دا د نن ورځ نه چې څنګه اپلوډ شي دا ویډیو، تر 19 اپریل پورې دا سرسایي وسولوم، او بیا د هغې نه بعد به زه خپلو پوسټونو ته چې کوم مقرر کسان مو په د کلو کې برابر کړي دي لیسټونو مطابق اخ کمه پیسې بوی کوم چې په لیست کې څومره یتیمان دي، یوه یتیم په سر به زه 1000 روپۍ وی کوم چې هغو ته ورسي. بیا د اختر نه یوه ورځ مخکې زه به انشاءالله پر 29 روژې دا زه هغو ته رسوم، ځکه کله کله د اختر په 1/3 روژې باندې روشي چې د مویا صدقه الفطر سرسیا دا نورمال صدقه نه شي. نو په 29 روژه باندې به زه